چراغ کتر مندو شتندر خمونگا اورو و سر و سر با خبری همگو خدا دیر که باسر است خواه که ناسه دن دا زمای و داسی مرگر دا جدی سر دمات گم لکشان پیازا دی نزیم جدی سر یوسو خبری و لوکم بیا با دن سندر اورو نیلو تا دی مبارک شی آقا موقع تختر دارا تو آیا چی خورشتی آبوی خبی چی سهر داسه بتا تقریبا سمرا گوخ خوری بیزا خلک تیارې او بس مونږ یو خوربل فکار هم نشته ګوره لږ شنډای دي کوه زموږ دا ګران قدرمن چې دي دا ساړي پین دي او دي نه غواړي چې ترې کنه نه بیا هم کنه نو دا خو تر دا کې خو په کال کې یو پیراختر راځي چې په دې کې خوښه نه خورو نو به کله خورو په کال کې یو پیراختر ضرور راځي خو د نړۍ خو ډېره زیاته خوښه ده دا خبره شي ها دې دومره ښکلې موقع باندې چې مسافر ګوډه دا کوم پروګرام ارینج کړی دي نو دې ګران قدرمن ته بس به او موږ ته به پسندر کې سوي ای تاسو له پکې له خیر سره مینه درکوم او ګلان ور کتن له وینه ورکوم دا شکر دی کدار ته وای چې دا ګټ سمارټ هیر کلب والا چې موږ سره دومره پدې کې منډه تړ کړې دا نو پدې شیشه په دفتر مبارې وای کې دی شیغه کور کې ناس یو هغه وای چې رډې را مننه زماره طرف روزي خان ته دفتر دغه دفتر ډېر ډېر مبارکي زماره طرف زما مینوال تم دفتر دغه ټغو خو مبارکي دا ورته وای ما ګران قدرمندو راځي چې اوس د نیلو نورو یو خپل غوږ کې صدره